د طالبانو د حکومت د اقتصادي وزارت د 13 2022م کال د دسمبر پر 28 مانیټا په افغانستان کې د مرستې رسونې په هرنوی او کورونې نه دولتي ما ساتو کې د خوځو بیکار بندیز ولګاوي چې د یک شه مې پورې یو کال پوره شو د افغان میمنو اونجون د حقونو په برخه کې د امریکا د بهرنوی چارو وزارت ځانګړی استازي رینا اميري د یعشمې پور از د اکسپورتولنيز شبکه کلیک لی چې پر خوځو د غبنډیز د مرستو رسولته زیان اړه ولاده مېرمونه ميري کلیک لی چې د طالبانو د حکومت د فرمان د پهن یا کار په برخو کې د خوځو غډون لاټه کنې کړه په کار د چې مونږ د افغانانو ترمنز د د بندیز او بندیز مسأله لا پراخ کړو همدا شون د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقوقو د شورا ځنګړي راپور ورکون کې ریچرډ بینټ هم د اکسپورتولنيز شبکه کې یو ځل بیا د دغه محدودیت د لغوکېدو غښتنه کړيده <تص 11> طالبان په دیغه دوه کال کې د ټولنې نیمایي وګړي خوبونه لمنځ وړي دي او دا د افغانستان په پرخنه دي طالبان باید د محدودیتونو لړی کې ځکه چې پرتل شزو افغانستان نشي کولای چې یو زل بیا پرمخت کوکړي د طالبانو حکومت د مرستې رسونې په چارو کې د خوځو د ګډون په اړه د نړيوال ټولنې پر لبسي غښتنته هیڅ جواب نه دا ورکړه <play> <to 1> <kinds which> <honestly> او دروختی او پهنه د سکتورونو پرته په دولتي او غیر دولتي ادارو کې د خزو پر کار بنديسته دوام ورکړه ده د ټولو نړي کوته د انتقاد طالبانو تراغله او طالبانه په دې موضوع کې ګرم وګنل چې داسې حکومتونه په دنیا باندې حاکمیت نس وکولای چې خزو ته حق ورنکې دا به ستدي سوچ د طالبانو ملي او بيډن ملي مشروعيت تر سوال لاندې راسي متاسفانه چې طالبان لا هم خپل پردغه کرونو باندې فشار دی کی او دا بایسته دي چې احتمال د دې چې پرېبل آپشن یا جایگزین باندې بلاخره افغانان اونړی فکر وکړي که څه هم طالب چارواکو په پرلپسې ډول ویلي چې د خزو پر زده کړه لګیدلې محدودیتونه دایمینه دي خو د حکومت د خزو د کار په اړه وضاحت نه دی ورکړی ملګروملتونو د طالبانو د محدودیتونو د خځو په وړاندې د جنسیت پر بنسټ سیستماټیک تبئیس غړلای او د طالبانو له حکومتې جوړ تر جوړه د خځو په وړاندې د تبئیس لرونکو ټولو پالیسیو د لغوکېدو غوښتنه کړې ده احمد شکیب د امریکاګاک واشنگټن